نه د ځان شوم نه ملګری د جانان شوم نه د ځان شوم نه ملګری د جانان شوم لاړم ورک شوم په خپل وجود تاوان شوم او تا رقیب له ګوتې ونیو روان شوې تا رقیب له ګوتې ونیو روان شوې ما له خپله ځانه غېږ تاو کړه روان شوم.